اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. باب قول الله عز وجل ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكابة قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ده صحيح بخاري داخري حديث أو آخرني باب زمون ده هندوستان پاکستان بلکی ده اکثر دنیا رواج داده چې کله یو سړی ده او یا یو زنانه ده ضابطه عالمه ګرځي نو آخر سره کې ورته بخاري شریف ولولی. اگر چې دا زمون د دې علماو بدقسمتي ده چې خاص خاص رنگونه او څه خاص فرقې او څه خاص بندنونه دي چې په هغه کې د هر سړي خپل خپل انداز وي، خو بهر حال په دې خبره باندې دی متفق دي چې صحیح بخاري دا د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیثو د نبی علیه السلام د اقوالو افعالو هغه مجموعه ده چې د موږ صحیح ویلی شو. علمي لحاظ سره او د محدثینو د اصولو مطابق په روایتونو باندې یا په سندونو په رجالو باندې بحث د غزان له خبره ده. د کوم استاد چې دا صحیح بخاري دا اول سر نه شروع کړي او دې ځای ته را رسېدلی نو دې د آخري حدیث هم ویلی شي، خو دا یوه طریقه روانه ده چې سړی میلمه د بل ځای نه راولي او د آخرنی حدیث به وایي. نور د مولانا صاحب کوم چې دلته دا صحیح بخاري لولی مولانا حبیب الخالق صاحب دا زموږ په علم کې زیات دی او په عمر کې رانه سوا دی او ډېر ښه عالم دی، خو د هغه حکم ورالو دلته. نو د دې حدیث باره کې به زه یو څو خبرې وکم، خو د ځینو خبرو تعلق صرف د دې شاګردانو د دې کتاب سره دی او د ځینو خبرو تعلق زموږ د ټولو شریک سره دی. امام بخاري رحمۃ اللہ علیہ چې دا کم باب تړلی دی نو په ترجمۃ الباب کې د یو آیت کریمه حصه راوړې ده چې ونزع الموازین القسط. الله فرمایي موږ به تلی کېدو د انصاف د قیامت په ورځ باندې. دا تلی سلی خودی کیگی نو تفسیر دار چې وان اعمال بنی آدم و قولهم یا و اقوالهم نو چې و اقوالهم شنو بیا تو زنو ده چې دا تلی الله قیامت کې دین په دې باندې د بنی آدم خبري او د بنی آدم عملونه تلل کیږي. وز دا خبره چې عمل بسنګ تلل کیږي او دویم ادا ده چې عمل ولی تللی کیږي نو دا دواړه خبرې عبس خبرې دي چې الله فرمایي زه عمل تلما نو تللی شي او ولی تلی نو زما استا په کیسه کار دی خو تلی که نه. پاتې شو دا چې موازین جمع ده نو په دې باره کې امام قرطبي رحمۃ اللہ علیہ یو قول دا نقل کړی ده چې دا د موزون جمع ده او معنی دا ده چې موږ به موزونات کېدو تللی شوي شیزونه به کېدو عملونه به پراته د عملونه تللی کېږي. موزون هغه شي ته وایي کوم چې تللی کېږي. او دویم قول بیا امام قرطبي تفسیر روح المانی والا نقل کړی دی، حافظ ابن حجر په فتح‌الباری کې نقل کړی دی چې دا د میزان جمع ده. غورم داره چې دا د میزان جمع ده، اصل کې میوزان دی نو تلی ته ویلی کېږي. نو الله فرمایي چې موږ به کېدو تلی وز دا موازین خو جمع ده نو ډیری تلی بی که یوه تله بی. دې باره کې بیا امام قرطبي علامه الوسی تفسیر مظهری والا او حافظ ابن حجر هم نقل کړی دي چې د علماو په دې باره کې یو قول دا دی چې د هر سړي دپاره به ډیری تلی د سړي منځونه به په ځان له تله تللی کېږي او حجونه به په ځان له تله تللی کېږي او صدقې ځان له او دروغ ځان له د دې هر یو عمل به ځان له تلی.
او یو قول دار چې هر سړی یو یو تل ده خو راجح دا ده غوره دا ده چې نه تله یوه ده او دا تله دومره غټه ده چې د هغې ما او تاسو اندازه نه شو لګولی او ډېره غټه تله ده او قرآن کریم چې موازین جمع ویلی دا نو د دې وجې نه ویلی دا چې ډېر عملونه به تلي ډېر عملونه به تلي ځکه انسانان څومره دي او د انسانانو عملونه څومره دي نو د عملونو د ډېروالي د وجې نه جمع راوړي ده ورنه تله یوه ده نو معنا دا ده چې الله فرمایي چې مونږ به کېدو تلي او قسطو دا په معنا د انصاف باندې دی نو معنا دا ده چې دا تله به د انصاف دپاره ایښودی کېږي چې انصاف پرې وشي او یې معنا دا ده چې دا تله کومه تول کوي نو د تله بی انصافي نه کوي بلکې دا تله به د انصاف تول کوي لیوم القیامت نو پی یوم القیامت د قیامت په ورځ کې د قیامت په ورځ کې به دا تله ایښودی کېږي عملونه د بنی آدمو به تللی کېږي ویناګانې به تللی کېږي په دې مقام کې بیا سوال دا پیدا کېږي چې عمل به څنګه تللی کېږي او وینا به څنګه تللی کېږي نو دې باره کې یو پخوانی فلسفه وه چې د فلسفې او د حکمت په کتابونو کې لیکلي دي چې اشیا په دوه قسمه باندې دي یو ته عرض وي او یو ته جوهر وي جوهر هغې ته ویلی کېږي چې قائم بی ذات وي لکه دا دیوال شو دا لرګي شو دا بلاکونه دا کمری دا شیزونه جواهر دي او یو ته ویلی کېږي عرض عرض هغه سیز دی چې دا په بل چا پسې قائم او ولاړي لکه دا رنګونه شو دا ذائقې شوې دا بویونه شو نو دا خوند دا بوی دا ذائقه دا شیزونه د اعراض دي نو په هغه زمانه کې د معتزله عقیده دا وه چې اعراض باندې په تللو الله قادر نه دی نو دا به نه تللی کېږي نو بیا علماو د هغې دپاره جوابونه کړي وو جوابونه یې درې کړي دي یو جواب دا دی چې ټول خو به کېږي په هر حال زموږ عقیده دا ده چې ټول به کېږي خو څنګه به کېږي د هغې باره کې علما ویلي دي چې یو دا ده چې الله د عمل کوونکي وتلي چا عمل کړی دی د عمل کوونکي به وتلي د قیامت په ورځ باندې نو چې عمل کوونکي وتلو جو چې هغه به کې دي او د هغې به څه خاص کاڼي چې د هغې سره وکتی شي که د نیکۍ طرف ته جکاو راغی جو جنت ته به ځي الله دې زموږ نصیب کړو که بدی طرف ته راغی جهنم ته به ځي الله دې زموږ وساتي او د هغې دپاره حدیث دلیل موجود دی حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو د عبدالله ابن مسعود په دې نرو نرو پنډو باندې تعجب کوئ دا به تله کې ډېرې زیاتې درنې دي دا پنډۍ او بل حدیث کې راغلی دي امام حکیم نقل کړی مسند احمد کې حدیث دی چې یو تعبیر رجل سمین چې د قیامت پر ورځ باندې یو سور اب سړی راوستی شي فلای زنو عند الله جناح بعوزه او د الله مخې ته به د هغه وزن د ماشي د وزر برابر هم نه یو دا چې عمل کوونکی وتللی شي دویمه دا ده چې د عملونه په کومه کتاب کې لیکلی شوی دی دا کتاب ول الله وتلی او دا باغه حدیث کې راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی براشي الله به ته دغه د ګناهونو بیان وکړي دا ګناه دي کړی دی دادی کړی دادی کړی هغه چې کله به دې پوه شي چې خواسم هلاک شو نو بیا به د هغه یو عمل راوځي کلمه به دې ویلي او دا کلمه په یو کاغذ کې لیکلی شوي چې کله دا کلمه د دغې نورو ګناهونو سره وتللی شي نو دا کلمه به پې درنه شي نو هغه رجسټر هغه کاپۍ هغه د ریکارډ هغه بک چې کوم دی دا به تللی کېږي نو که د نیکۍ درون شو د نیکۍ وشي او که د بدۍ نو د بدۍ الله دې زموږ د نیکۍ هغه درون کړي او دریم نمبر دا ده چې د قیامت په ورځ باندې الله جل جلاله د انسان د عملونو له شکل ورکړي شکل وله ورکړي نو د بدو عملونو به خپل شکل وي او د نیکو عملونو به خپل شکل لکه حدیث کې راځي د قبر کې به هم انسان له راځي په ښه شکل او صورت کې دغه منځونه او دغه نیکیانې به راځي نو چې کله وله شکل ورکړي نو دا به وتللی شي نو که نیکۍ درنه شو جو بیا جنت ته او که بدي تله درنه شو جو جهنم او حافظ امادالدین ابن کثیر رحمه الله ویلي دي چې په دې درې وڼو خبرو کې څه مدافات نشتی دا هم کېدی شي چې الله جل جلاله دا بنده وتلي او دام کې دې شي د رقم کتاب کې دغه عمل عمل چې دا والیکل به شي هغه وتلی او دا هم کې دې شي الله جل جلاله دغه عملونو له شکل ورکه هغه وتللی شي دا اهل سنت والجماعت دا جواب د دیو جن کاو چې په هغه زمانه کې دا فلسفه دا حکمت او دا منطق دا د یونانیانو فلسفه او دا غینه خلک ذهنی طور مرعوب وو نو مسلمانانو خو تخپل اصول نو پریخي خو لیکن دا غي د پر جواب ورکول د پاره د مختلف تعویلات کول نو تعویل د دې هدا پوری کول شي او بی دین سړی جواب شي دا خبره ده خو اصول له شریعت به بند نه ماتي خو نن سبا د دې قسمه جوابونو ضرورت نشته الله هر څه چیتلی خو نن چې د انسان په وجود کې د ګرمۍ پته لګي د انسان په اینه کې د خوګوالي پته لګي د انسان په اینه کې د غړوالي پته لګي په هوا کې د نمۍ پته لګي
او د دې اندازم لګی چې دا نمی په دې رفتار باندې روان وي پلان کیږي کې به دي باران کیږي د دې ټولو د تللو د پر خپل خپل څه خاص کیل شته او څه خاص تلشته ویله العالمین په دې قادر دی چې بنده د عملونه وتلی یو بنده به یو مونځ کړی یو شانتی به یو بل بنده بل مونځ کړی بل شانتی کله به یو بنده یو ټایم مونځ کړی ماسپخین مونځ به یو شانتی سبا له ماسپخین مونځ به بل شانتی نو په دې عملونو کې چې کوم وزن دی نو وزن یو طرف ته دی حسن بل طرف ته دی نو هغه الله ورته ورکوي نو زموږ عقیده دا ده چې دا بتلی پاتې شو دا دویمه خبره چې وزن العمل ولې کیږي الله خو د دې نه خبر دی چې دا بنده جنت ته لیږل غواړي که جهنم ته نو دا سوال بیا د دې ځای نه پیدا کیږي دا سوال خو بیا د دې ځای نه پیدا کیږي چې دا کړکۍ عمر پورې کې دا ور پورې کې دا اواز بلک دغه شي چې الله جل جلاله په علم کې خدام ده چې مونږ په علم کې وو چې دا بنده زه پیدا کوم دنیا کې وازا ده پیدم دا د عمل بکې نو بیا څه پیدا کولو او کتاب الروح کې علامه ابن قیم صاحب دام نقل کړی دی چې کله به داسې وشي چې ځینې ماشومان به وي چې نابالغ ماشومان مړی نو هغه الله د خپل علم یو قول پکې داره چې هغه الله د خپل علم مطابق جنت یا جهنم ته لیږي چې که دا دنیا کې آزاد پریښی وی او دی لوی شوی نو ده بس عمل کولی خو بنیادی چې کومه خبره ده هغه دا ده چې د الله جل جلاله باره کې مونږ له پکار دی چې څو عقیدې وساتو الحمدلله زموږ عقیده دا شته او دا زموږ ایمان دی اولنۍ عقیده زموږ دا ده چې الله د هر شي خالق دی دویم نمبر دا چې الله د هر شي مالک دی دریم نمبر دا چې کم کار هم کوي نو په دې کار کې حکمت دی او څلورم نمبر دا چې د کار حکمت به یا موږ ته معلوم یا بیا راته نه معلوم او پنځم نمبر دا چې زما استاد لپاره د اعتراض او د سوال اړو حق نشته البلن والنهل کې علامه شهرستانی نقل کړی دی شیطان یو ځل له فرشتو نه تپوس وکړو چې الله ته سوال وکړي چې زما منم چې الله ته زما خالق مالک نو تا ته خبر ده وجه دې آدم علیه السلام ته سجده نه کوم ولید پیدا کولم او دا منم چې ته مې مالک یې چې پیدا دې کړم بیا راته حکم ولي وکړو سجده وته وکړه او دا ته پته وه چې دا سجده وته نه کوم راته دې حکم هم وکړو سجده مې وته نه کوم دا کافر دې ولي کړم الله جل جلاله فرشتو ته وحی راولېږله ویل دا اولنۍ خبره دروغ کوي چې دی ما منی چې د خالق او مالک یم ځکه ما قانون دا ښودی دی چې لا یسألو عما یفعلو وهم یسألون د الله نه څوک دا تپوس نه شي کولی چې ولي الله به د خلکو نه تپوس کوي جفا کو بی وپا سمجھو کې حضرت تجھے کیا غرض ان سے چونو چرا کہ زما استاد سره کار دی زموږ دا وجود زموږ دا صلاحیتونه زموږ دا مالونه زموږ سره شي دا سدي دا بچی دا هر څه دا الله دی دا الله موږ لره کړی دی نو موږ باندې صرف یو پابندي لګولې دی چې دا تپوس منه کوي چې ولي زموږ په ایمان دی خو کې به یو سړی غور وکړي او اعتراض نه کوي او د حکمت معلومولو کوشش کوي نو حکمت معلوم دی او هغه حکمت دا دی چې د قیامت پر ورځ باندې الله دې سړنده کاته نه کوي بلکې باقاعده عدالت به قایمېږي په عدالت کې باقاعده ګواهان راځي او د ګواهانو د قایمولو نه وروسته به په بنده باندې دغه د عمل مطابق فیصله کیږي دا باقاعده عدالتي پروګرام دی او په قیامت کې به داسې یو سړی هم راشي چې نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل وخندل صحابه ویل الله دې دغه شان دې خندیدونکي وساته ولې دې وخندل ویل د بنده د دې سوال او د الله د جواب نه مې وخندل په قیامت کې به یو سړی راوستی شي وایي ده ته به دی به الله ته وشي یا الله فرشتو په ما ګواهي وکړه فرشتو ګواهي وکړه په ما باندې زما باندې د ګناهونو خو د دې فرشتو ګواهي نه منم زبه ومنم چې زما د وجود نه په ما څوک ګواهي وکړي نو الله جل جلاله خو جهنم ته سړی دې چرته لی شي څوک خو دې منی کولی نه شي الله والله ته وفرمایل چې بس تا نه ستا باندې وجود نه وي ګواه په تا پیدا راولم وایي ده به داسې حیران شي چې ما باندې به څوک ګواهي وکړي په دې دوران کې به په خوله باندې پابندي ولګي او لاس او خپې به ګواهي شروع کړي دا ګنام کړی دی دا ګنام کړی دا ګنام کړی دی د دغه ژبه به بند دی چې کله ژبه کلاو شو دی به د خپل اندامونو ته خیرې شروع کړي چې غر شي ما خو ستاسو لپاره دا بحث کوو چې زه به انکار وکړم نو ایسته به بچ شم واقعي به چې نه موږ ته خو الله حکم کړی د خبرو په خبرې کوو نو په قیامت کې باقاعده عدالتي پروګرام دی لکه څنګه چې په عدالت کې یو قاضي او جج ناسي د هغه مخې ته باقاعده مدعي او مدعلیه راشي ګواهان حاضر شي ثبوتونه پیش شي او د هغې مطابق فیصله کېږي دغه رنګې به په دې بنده باندې فیصله وشي او چې کله دا بنده جهنم ته روان شي الله دې موږ د جهنم نه وساتي نو دا بنده په زړه کې څه شک نه پاتې دی به پوه شي چې واقعي زه مجرم یم او د جهنم مستحق یم نو دا قانون به الله دا د دې لپاره الله دا محشر کې دا کومه د قضا د میدان چې قایموي د دې لپاره قایموي چې بنده شک او شبه پاتې نه شي چې ګنې زما سره ظلم وشو نو دا به قایمېږي اعمال به هم تللی کېږي او اقوال به هم تللی کېږي یو کافر دسې دی
یو خاص قسم کافر چې هغه یو نیکیم نه کړي نو هغه به عمل تول نه کوي، هغه به جهنم ته ځي. او یو هغه سړی چې هغه نی ایمان راوړی دی، یو ګناه نه ده کړی لکه پیغمبران شو یا خصوصي خلک، اب هم جنت ته ځي بغیر د حساب او د کتاب نه. او د دین علاوه حدیث کې راځي 70,000 کسان او 10,000 کسان دي چې الله به حساب به کتاب جنت ته بوزي. لا حساب علیهم ولا کتاب، الله دې بګم مم راوستيږي. د دیو سره به وزن نه وي. د دین علاوه د عامو خلکو دپاره د کافرو دپاره وزن شته که نشته؟ د قرآن کریم نه خودی سي معلومیږي چې فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا. الله فرمایي زه به دوی دپاره وزن قایم نه کم. نو د دې معنی دا نه ده چې تول به نه کیږي، تول به د کافر د عملونو هم کیږي، خو نیکۍ هغه تله به سپکه شي او د بدۍ د بدرنه نه شي، وروسته به جهنم ته لاړ شي. دا مطلب دی. فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا دا معنی نه ده چې ګنې تله به نه قایمیږي. دغه دپاره باقاعده د عدالتي کاروایي کیږي، ویناګانې به هم تللې. او د هغې نه علاوه چې عام خلک څومره دي، د هغې د عملونو تول به کیږي. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرمیت. امام مجاهد ویلي دي چې قسطاس دا په معنی د عدل باندې دی، د روم په ژبه کې. په دې مقام کې وایي ایک نام کیا لکھا تا ساحل کې ریت پر او پر عمر بر حوا سے میری دشمنی رہی. امام بخاری دا دوټه کې دلته ویلي دي، یو دغه یو دا ویقال القسط مصدر المقصد. بس علماء له ډېر لوی لانجې جوړه کړي. اگر خبر ادارے چې امام مجاهد وچې د قسطواس لبس چې دی و زینو بل قسطواس المستقیم کې چې کوم راغلی دی، نو دا په معنی د عدل باندې دی، خدا د روم په جبه کې دی. نو یا دا قسطواس دی او یا قسطواس دی، خو دا په معنی د عدل باندې دی او دا د روم په جبه کې دی. ابن جریر تبری خدا دی بارک نو بل فیصله کړی دا چاویلی چې دا تلی ته وای قسطواس، تلی ته وای میزان په معنی باندې دی. خو امام مجاهد هم لوی مفسر د قران دی، د عبدالله ابن عباس شاگرد دی، هغه وایي چې دا په معنی د عدل باندې دی. نو ټیک د عدل په معنی دی، چې خو د رومي ژبه کې څنګه دی؟ قران کریم خو په عربی ژبه کې دی، نو د روم الفاظ پکې څنګه راغله؟ که پرس که د روم او د غیر عربی الفاظ پکې راشي، نو بیا به قران عربي پاتې نه شي. نو دا سوال غلط دی او دا سوال عبث دی او دا سوال فضول دی. د هغې وجه دا ده چې د قران کریم اکثریت چې دی نو دا عربي ده. البته دې څه کېدای شي چې یو لبس د بلې ژبې نه د عربۍ قبول کړی او په عربۍ کې بیا د عربۍ په طور باندې استعمالېږي. دا د زبان عیب نه دی، دا د یو ژبې عیب نه دی، بلکې دا د ژبې حسن دی چې د بلې ژبې لبس یو مناسب لبس هغه قبول کړي. نو دې چې غیر عربي لبس قرآن کریم کې راتلی شي او د قرآن کریم باندې د قرآن کریم په عربیت باندې باقي څه اثر نه راځي، او نو دا مستقل ځان له پوره مسله ده. او په دې باندې خلکو کتابونه لیکلي دي چې آی به قرآن کریم کې غیر عربي الفاظ راتلی شي که نه شي راتلی. نو راتلی شي، په دې کې څه پابندي نشته دی او دې در قرآن کریم د عربیت نه نه وباسي. خو دا خبر ورپسې خبره یې کړې دی چې یقال القسط مصدر المقسط وهو العادل واما القاسط فهو الجائر. دلته علما یو بحث کړی دی، بدا بحث خلاصه وې. قسطن په عربی ژبه کې د فعل په وزن باندې دی. په دې باره کې ما چې څومره قتل کړی دی او څومره لیکل مې راوړو پرې مې خو دا چې تاج العروس لیکل کړی دی او لسان العرب پې کړی دی او مفردات القرآن کې بھی هم لیکل شوی دی، او د هغې نه علاوه آل مصباح المنیر والا پې هم لیکل کړی. زه به د هغې خلاصه ویم. دا حاصل د هغې دا دی چې یو قول پکې دا علماو د لغت دا دی چې دا لفظ یو دی قسطن او یو دی قسطن. نو دا چې قسطن شي په قاب باندې زور شي، نو دا په معنی د ظلم باندې دی، او دا چې قسطن شي، نو دا په معنی د عدل باندې دی. یو قول دا دی. دویم قول دا دی چې نه دم دقه قسطن لفظ دی، خو قسطن به کسر القاب دا د ازدادونه دی. دا د ظلم په معنی باندې راځي او دا د انصاف په معنی باندې راځي. د ظلم په معنی راځي او د انصاف په معنی باندې راځي. خو فرق دا دی چې کله دا قسطن په مجردو کې استعمالیږي، قاسطون تی استعمال شوی دی او قسطا یقسطو دی استعمالیږي د ضربه ضربو باب، دا په معنی د ظلم باندې راځي. په مجردو کې بیا چې کله د دینه مشتقات استعمالیږي، پیل او اسم فاعل مفعول وغیره، دا په معنی د ظلم باندې راځي، د په معنی د عدل باندې نه راځي. او کله چې دا قسطون بیا باب فعال ته واوړي، اقساط جوړ شي او مقسط جوړ شي، دا بیا په معنی د عدل سره دی. خو په دې مقام کې چې دا باب فعال ته واوړي چې مقسط شي، نو آیا دا حمزه بگی د پاره د سلب د کنه ده؟ نو بدی بارک یو قول دا چې دا حمزه بگی د پاره د سلب ونه دغه نه بیا د معلومه کې چې دا قسطون مصدر چې کم ده، دا هم په معنی د ظلم باندې دی، دا بیا په معنی د عدل نه دی راغله. بیا دا قسطون په معنی د ظلم دی، خو چې اقصته شون حمزه د سلب د پاره شون چې ظلم سلب شین او عدل ته جوړ شي. نو قران کریم کې قاصد استعمال شوی دی په معنی د ظلم او مقصد استعمال شوی دی په معنی د انصاف باندې. او دا خبره خو آسانه واخ امام بخاری رحمت الله علیه وټکه ویل دی وغه دادا چې وی یقال القسط مقصد المقصد، قسط مصدر د مقصد ته وهو العادل.
نو سوال دا پیدا کیږي دا علما او طلبا به پوهیږي چې قصدون خو د مقصد مصدر نه دی، د مقصد مصدر خو اقصاد دی. نو دې باره کې ابن بطال او حافظ ابن حجر یو توجیه کړی ده، هغه توجیه دا ده چې قصدون ته چې د مقصدون مصدر ویلی شوی دی نو بحسب زوائد ورته ویلی شوی دی. اصل کې مصدر اقصاد و خو زائد حروف تی حذف شوی دی، نو دې ته مصدر وایي بحسب زوائد. خو علامه بدرالدین عینی وایي دا جواب صحیح نه دی. دویم جواب ادا کړی دی چې دا مصدر دی، دیتا ویلی کی مصدر المصدر، چې دا قصدون د اقصاد مصدر دی نو اقصاد د مقصد مصدر دی، دا مصدر المصدر وایي. دا هغې مزه باندې کوم چې زموږ د استادانو مونږ پرې غور کړی نو هغه بله ده، هغه توجیه اسانه ده. هغه دا ده چې اصل کې دا قصدون خو د ظلم په معنی باندې هم راځي او د عدل په معنی هم راځي. نو دا قصدون چې د ظلم په معنی راځي کوم ځای کې راځي او د عدل په معنی کوم ځای کې راځي، نو د دا مصدر په دې معنی سره دی چې دا معناګانې د کوم ځای نه راوتې دي. نو که د انصاف معنی کوي نو د هغې دپاره به قصدوني خو په مقصد کې بیا ګورې، او چې د ظلم معنی کوي نو په قاصد کې بیا ګورې به د قصدون نه راوتې. نو دواړه معنی د قصدون نه راوتې دي، خو که د ظلم معنی پکې ګورې نو قاصد کې بیا وګورې، او که د انصاف معنی ګورې نو مقصد کې بیا ګورې. په دې معنی سره دا مصدر دی، دا یې غزه د راوتلې دواړو معناګانو دپاره. وبه قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال حضرت ابو هريره رضي الله عنه خطا سټول پیجن او د علماء د غډيري تذکيره کړي دي. د نبي صلى الله عليه وسلم سلور کال شاګردو او د ټولو نه زیات د صحابه کرامو کې د احاديث د نبي عليه الصلاه والسلام نقلي او د نبي عليه الصلاه والسلام ویل ته صدر خور کې علم در درکمه نو علم د لنګ دي سي پلو خور کو او نبي عليه السلام پاک دوله په دې علم واشلي او دا علم د لپی د علم دي سي چې اوس پورې مونږ یادونو په ټولو صحابه کې د ټولو نه زیات حدیثونه د ابو هريره سم نقلي دی. وایي چې نبي صلى الله عليه وسلم فرمایل چې کلمتان حبيبتان، دو خبرې دي او دا محبوب دي. په دې مقام کې دا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا مبتدا مؤخره ده، او دا کلمتان حبیبتان الى الرحمن دا ټول موصوب صفت جمع کې نو دا خبر مقدم ده. او معنی دا ده چې دو خبرې دي او دا ډېری محبوب دي الله ته، او په جواب باندې ویل آسان دي خو لیکن په تله کې جکې دي کله چې عمل ته لیکن دا ډېری زیاتې درنې دي. یو سبحان الله وبحمده پاکی دا الله تعالی زویم په حمد دا الله سره، او دویم سبحان الله العظیم. بیا دا کلمتون خو یو مونږ په کاپیه کې او په شرجامی کې دا زوتو چې کلمه مفردی او دغې نه کلام جوړیږي، خو لیکن کلمه د کلام په معنی باندې هم راځي، لکه کلمه شهادت چې وته مونږ خو پوره کلام دی. او دا حبیبتانی حبیبون وزن د فعیلون دی، دا په معنی د مفعول سره دی. محبوب قائلها چې کله دا کلمې څوک وایي نو د دې ویونکي الله ته ډېر زیات محبوب وي. او بیا د نواب صدیق حسن خان صاحب په تجرید د بخاری باندې کومه شرح لیکلې په هغه کې مشته، او حافظ ابن حجر صاحب په تلباری کې ویلي دي چې د دې خبرې مطلب خدا نه دی ګوره چې دا دوه کلمې دي دا په جواب باندې وي او دا غي سره دنه سړی اندرون نه برابر چې در زبان تسبیح او در دل گاو خر او ان چونین تسبیح کې کو نه در دي چې منه، بلکې د دې کلماتو سره به په کار چې دنه سړی وسره نور توجه برابري دا د عبادت په تور باندې وای نو د دې قائل الله ته ډېر محبوبي. نو حبیبتانی معنی محبوبتانی قائلهما الی الرحمن، چې دا څوک وای نو د دې وایونکي الله ته ډېر محبوبي، الله دې مونږ محبوب کې خپل ځان ته. حبیبتانی علی اللسان خفیبتانی علی اللسان، او دا خفیب دي په جواب باندې. خفیبتانی علی اللسان څه معنی؟ چې الفاظ پکې کم دي تلفظ پی آسان دی، او ثقیلتانی په میزان درنی دي په تل کې چې کله په قیامت پر ورځ په تل کې کېښود شي نو ډېرې زیاتې درنی دي. یو دار چې سبحان الله، سبحان الله معنی دا چې الله جل جلاله پاک دی دغه ټول نقایصونه، او وبحمده حمد د الله دی او ټول صفتونه په الله کې شته کوم چې د الله سره لایق او مناسب صفتونه دي. او سبحان الله العظیم، او سبحان پاک دی الله تعالی عظیم ډیر زیات برتر دی. په امام بخاری دا حدیث مخکې نقل کړی دی، پاکی دا حبیبتان الی الرحمن وروسته دی، خبیبتان مخکې دی، او په دا سبحان الله وبحمده وروسته دی، سبحان الله العظیم مخکې دی. بهرحال دا حدیث په مزدور باندې ساسر نه پریوزي. د صحیح بخاری زموږ استاد محترم درې استادانو نمو ته بخاری ویلو، الله توفیق را کړو. یو صاحب الحق صاحب او الله دی غریق رحمت کی پات شوی دی، او یو زمونږ شیخ بدا محمد صاحب الله دی هم غریق رحمت کی هغه پات شوی دی، یو مولانا محمد زمین الله دی هغه وبخي هغه پات شوی دی. دا شیخ بدا محمد صاحب صاحب الحق صاحب دوانه دا مولانا عبدالرحمن مینوی صاحب شاګردانو، او دا مولانا زمونږ چې دا درېم کوم عالمو نو دا شاګرد مولانا عبدالحق صاحب.
او د مولانا عبدالحق صاحب هم او مولانا میانوی صاحب هم د شاگردانو د مولانا سید حسین احمد مدنی بر سند معلوم دی. دا زمونږ استادان دي، دا سلسله سند دی. لکه پرس که څوک وینو دغه بی یو زمونږ استاد د دې حدیث استاد خاص دا حدیث چې کوم مونږ ویلو دا مونږ د مولانا شیخ الحدیث مولانا عبدالمالک نه، شیخ الحدیث مولانا عبدالمالک د منصوري شیخ الحدیث دی، هغه د مولانا ادریس خان دهلوی او د مولانا رسول خان صاحب شاگرد په بخاری کې، او د هغه استاد د بخاری شریف چې هغه مولانا نور شاه کشمیری وو، او د هغه استاد مولانا محمود الحسن وو. دا د مختصر سنشتنه د دې احادیث پد شو په اسکارو فضایل، نو د اسکارو فضایل ډیر زیات دي او ډیر احادیثونه مارا وړي، خو چونکې د مقدر زیات مختصر د مولانا بو اعظم کوي د هغه د وجنه پرې دم صرف د یو خبره چې نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو له تعلیم دا ورکړو چې ستاسو جیبي دی په ذکر باندې لمدي. یو هغه اسکار دی کوم چې د خاص خاص اوقات اسکار دی چې سهارې خلک وایي، ماښامې وایي، پرز منځه پسې وایي، دغه خپل اوقات دي. د هغې نه علاوه په عامو حالاتو کې هم ډېر زیات ویلي غواړي، سبحان الله وبحمدي، سبحان الله العظیم، لا اله الا الله وغیره، دا اسکار ډېر ډېر ویل غواړي. او بیا خاص کر سړی چې کله د محفل نه پاسې کومه دعا نبی صلی الله علیه وسلم ویلي ده چې کله به خلکو باندې په محفل کې د خبرې نامناسب وځي د خولې نه چې وځي، نو دا د محفل لپاره کپاره شي، دی پاک شي، دی پاسې، نو دا بیا پاک شوی. الله یې زموږ په حال باندې رحم وکړي. الله یې د څومره زموږ لوڼه او زموږ خویندې چې دی د صحیح بخاری دا ختم وکړو، الله دې هغې له او مونږ له هم او دا ټول حاضر مجلس څومره چې راغلی د هغې اورېدو دننه دي که دا بار دي، الله زموږ ټول علم نافع نصیب کړي. الله جل جلاله زموږ بغض او کینې او حسدونه د خپل منځ ختم کړي. الله جل جلاله د خپل دین دپاره نور رڼا کړي. دا د منافرت او دا د بغض او د کینو او دا د پروعي مسایلو کې د هغې د وجې نه د اختلافاتو د کومه فضا چې رالوتې ده، الله دې زموږ د دین زموږ حفاظت وکړي. صلی الله تعالی.